معزز سامعین دا اللہ سبحانہ و تعالی یو حکم او دا شریعت مطہرہ دا یو طریقی او دا یو عبادت چیاغا اہم عبادت چاغه قربانی دا دهغی متعلق بیان شروع او مسائلم شروع کړو، فضائل، تاریخ، اهمیت وغیرہ دا ټول بیان شوی. مسائلم شروع کړو چې پاغی کی ابتدائی اتم مسائل هغه تفصیلاً ذکر شوی وو، بیا ور پسې تیر بیان کې سورلس مسائل د هغې سارو متعلق ذکر شوی وو چې په هغوی باندې قربانی نه کیږي، او هغه عیبونه بیان شیو چې په هغې سره کله موجود شي نو په هغې سره بیا قربانی په دغه څاروي باندې نه کیږي. نو د ټول بیان خلاصه دا وه چې مونږ او تاسو قربانی کوو نو د عیب نه پاک څاروي واخلو، ځکه دا قربانی چې کم دا نو دا د انسان د بدن په بدل کې ده. تاسو ته ما ویلي وو هغه ټیم کې چې کله د قربانۍ تاریخ مې بیانولو او په هغې کې مثالونه ویلي وو، او بیا پکې دا خبره هم کړې وه چې حضرت ابراهیم علیه السلام د خپل زوی د حضرت اسماعیل ذبیح الله قربانی پیش کړله. هغه قربانی چې کله پیش کړله نو د حضرت اسماعیل ذبیح الله علیه السلام په بدل کې جنت نه ګډ راوستلی شو، او هغه ګډ قربانی کړی شو. نو د هغې ګډ متعلق مې هم درته تاریخ ویلو. مفسرین فرمایي دا هغه ګډ و کم چې حابیل قربانی کړو، نو دغه ګډ د حضرت اسماعیل ذبیح الله علیه السلام په بدل کې راوستلی شو، دا د هر عیب نه پاکو. نو دا قربانی د انسان د بدن په بدل کې ده. او که تاسو ته یاد شي نو کله چې ما فضائل ویلو هغې کې یو فضیلت هم دا ویلو چې د قربانۍ په برکت باندې الله پاک خپل بنده د جهنم د اور نه ساتي. نو دې خبرې ته به مونږ او تاسو سوچ کوو چې دا قربانی د انسان د بدن په بدل کې ده. نو دا ساروی با د هر قسم عیب نه پاک وي، که یو ساروی داسي چې په یو سترګه ړوند دی او بل سترګې ټیک ده، نو دا ټیک سترګه چې کم دی دا خو استاد د سترګې نه بدل وګرځېدو، خو لیکن دا یوه سترګه چې کم دی دا استاد جهنم د اور نه بچ نه شوه. نو د ساروی به دواړه سترګې برابرې، چې ستا د دواړو سترګو بدل وګرځي، نو چې یو سترګې بدل وګرځېدو بل پاتې شوه، نو دا یو سترګه خو جهنم ته نه ځي، دې سره به ته بیا خپله ځې. دې وجنا که یو ساروی پخپه باندې ګډ وو او دې د حلالې ځای ته نه شو تللی او د خپې مکمل ګډه وه،
نو دا یو خپ غستا د جهنم نه بچ شوه، خو لیکن دا بله په جهنم کې ده. نو دې وجنا احتیاط دا دی چې مونږ او تاسو قرباني په کم ساروی باندې کو چې هغه د هر قسم عیب نه پاک صفا او سوتره او خسته وي، حسن برقرار وي او ښکلی وي. بیا کاغی تا پا غاڑا کسا خستوالی دا پار سوا چی نو سباک پا کی نشتا، اغا دا دی نور و سارون بیا خستا خکاری. بل قربانی چی کم دے، هر انسان تا هر مسلمان تا دا پا کار دی چی زان لقربانیو کی یوازی، ځکه د هر انسان په ځان باندې اعتماد وی. او ډیر خلک کدی معاشره کې مونږ او تاسو ګورو نیت خرابی الکسه کې یره جی منډی تزم یو ساروی ګورم داسې درون شانت چې غوخه پکې ډیرې قربانی ده چې بیا کور کې مشکلات نه وي چې بچو تم غوخه ډیره پرته وي، نو دا نیت د غوخې وکړه. اگر چې داده ته ملاویږي خو نیت یې ټیک نه دی. یو سړی په ذهن کې یو خبره راوستله، د ګناه خبره وه خو په ژبه نه ده راغلی، په دې باندې الله نه نیسي، خو قرباني داسې یو عبادت دی چې په ذهن کې دم یو خبره بیکار رالو، نیت کې فرق راله، په دقه نیت دم الله پاک را نیسي، قرباني دې نه قبلیږي. دا ډېر یو بهترین عبادت دی، مونږ تاسو غافل یو تینا. الکتا قربانی ساروی خلیاو جی سبا دا اختر پورز د خلکو تمسترگی نیولی چی یا بے سوک روڑو یا بے رنو دی رازخ پل قربانیو کا وقت بدر کر موجود وی. بعض خلکو یر جینن سبا دور داسی دے چی سوک چار وقت نور کی خپل قربانی پا کار دا، نیت خراب دے، دا اللہ رضا پا کی نشتا. او نیم خلق دا سی دی اغوی وی قربانی نکوی زکا چه سو قربانیو کی اغی کر سو غوخ نروڑی، او حال دا دی چه چا قربانی نی کری نو دا اغی کرا دا اغی خلقو نا غوخ زیادی چه چا قربانی کرینا. نو پا دغی بنیاد باندې دا پریگ دی. نو یاد ساتی دا مسئلہ می اوڑان دیم ویلی وا، او کسان دی خود یو کس پکی نیت خراب شو د دې شپږو قربانیم اون شو د یو خاصم نه شوه. نو بهتر خبره دا ده چې مونږ او تاسو ځان ځان له قربانی وکړو. مسلې رسته پکی ان شاء الله را روانې. نو ما عرض کول ورو چې تیر بیان کې عیبونه بیان شیو چې دغه عیبونه موجود وي نو ساروی باندې قرباني نه کیږي. نو یاد ساتئ که تاسو ټول خپل اندامونه د جهنم د اور نه آزادول غواړئ نو په ټولو اندامونو باندې پوره ساروی باخلی. بیا ځکه دغه هر اندام هر عضوا ستا د عضوې بدل دی، په هغې سره ته د جهنم نه بچ کیږي. نو د دغې متعلق سوار لس مسائل بیان شیو. دانن چکم دی دام مسائل دی امغی سر ایسابو خوا پینزل لسم نمبر مسئلہ. یو کس ساروی واخست قربانی دا پارا او اغت نورک شو او یا پی یو غل راو لگی دو پٹ کتنا یا تی ورک شو او یا یو غل پی رو لگی ده. نن سبا خوغلاڑی راسان ده کن ده کور مخی تا بچیلی ولاڑوی او سیب بکس راولی ایک سلی که بیواچیو پا مخبی کی کنی کی گی داسی کی گی کنا ها؟ ونگ نده خلکو وگو نو خورن جی داسی چلو شو داسی چلو شو معاشره بس سر ٹک کی گی
معاشره به دې سره ټیکیږي چې دا چا سره لاس کې قوت او طاقت د حکمرانان دي دی لپکار دي چې ډنډې راوالي او شرعي نظام نافذ کی معاشره خپل ټیکیږي. دا غلاګانې به بیانی بیا به څوک ایک سلای او جلای کی پردی چیلیو ګډان نه ور اچونه به تخته یا نو دنه دا ساروی ورک شو یا کم غلط نه پټکا سارق نو دی اولگی دو بل ساروی یو اخست بیا دغه اولنی ساروی چې کم ورک شوه یا چا پټ کړو د قربانې په دې ورځو کې واپس را پیدا شو نو اوس بس کیا دواړه به حلالی او که یو به حلالی نو دې کس ته به ګورو که دا کس مالدارو او قربانی پی واجب وا نو دې به تنه یو ساروی حلال کی دا یو د خرڅ کی ځان لا په خبره پوه شوی که نه او که دا سړی غریب و پوهیږې په خبره قربانی پہ واجب نه و او د ساروی اخیستو نو په دې اخیستو سره په دې قربانی واجب شوا خو هغه ورک شو نو د بل واخیسته چې بل واخیسته دا بل هم پہ واجب شو نو اس کا غړومبی را پیدا شو او د بلم اخیستو نو دې به دا دواړه قربانی کوي ګوره د دواړو قربانی په د باندې واجب ده دا په غریب سړی باندې د کده باندې خو واجب نه وا او د واخسته اخستو سره پیدا لازم او واجب شو نو هغه ورک شو بیا بل واخسته خو چاله هغه ورک شو بیا بل مال د بیا بلم واخسته نو په دې اخستو سره پی بیا واجب شو نو هغه دواړه به علالی پاتې شو مالدار سړی د دواړه را پیدا یو را پیدا شو بل اخیستو نو اوس به دې کې ګورو که د هغه ړومبنی حلال که او د دې دویم قیمت ها دا دویم حلال که او د دې قیمت د اولنی نه کم و نو هغه عمره پیسې به دی بیا راواخلي او صدقه به کی دا صدقه کول مستحب دی کوي نه که گناهګار نه دی په دې مسله پوه شو یا ها پوه شوې به شپاړسم نمبر مسله که یو سړی فقیر غریب چې مونږ او تاسو ورته وایو مسکین د ساروی په دې نیت واخیسته چې زه دا قربانی کوم نو دا مسله ده چې کله د ساروی په نیت د قربانۍ واخیسته نو دغه ساروی حلالول په ده باندې واجب شو قربانی په واجب ده ځکه الله پاک خو پې لازم کړې نه وه خو ده دا پخپله په ځان باندې لازم کړله مثلا یو کس نفل کوي نفلو ته ودرېده او څه عذر پیښ شو دا نفل مات کړ نو دا نفل په ده باندې دوباره کول دا واجب دی دا قاعده ده لازم نفلو بشروع دا بیا لازم کیږي واجب وته اوړي نو بیا به د هغې قضایي روړي. اوولسم نمبر مسله یو سړی په سفر باندې و او دلته کې خلک چې کوم دي هغه مقیم دي د ده ملګري و دوستان دي یې رشته داران دي او د هغه د پاره په ساروي کې حصه ونیوله او دا ساروی قربانی که خود آغا دا اجازت نه بغیر دا آغا دا اجازت نه بغیر دا ساروی حلال که دا قربانی دا یوم نه دا شوی
نه دا غوشوه او نه چې کم دا شپږ ور سره د دیم نه شوه. دا مسئله یادول پکار دی. موږ تاسو وایو چې بس دا دین بس بالکل داسې آسان دی لکه الوا. او مسئله راته یو منی یاده، هر کار زمون چې کم دی هغه ګورو که نه، دینی کار به وي خو د شریعت خلاف به وي او عبادت به ورته وایي. مسئله یو منی یاده، که دا کس په سفر باندې و او د ده د طرف نه قرباني وشوه خو د ده د اجازت نه بغیر اذنهی، نو دا قرباني صحیح نه ده. دا کم شپک چې پکې شریکو دا غیم لاړه سه ختم. او که اجازت یې ورکه نو بیا قربانی صحیح ده، بیا صدا بیا صحیح ده. اتلسم نمبر مسئلہ، مثلا یو غوی چا واخست په شریکا قربانی ده پارا، او دا ساروی لا قربانی کړه نو چې یو کس پکې مړ شو، انا لله و انا الیه راجعون. دنیا نے تشریف یوړ سیب لاړ، نو کدا هغه میراث خورو وارثانو اجازت ورک چې تاسو یې د خپل طرفه او د هغه د طرفه دا ذبح کوي، نو د ټولو شریکانو قرباني صحیح ده. او که دغې میراث خورو اجازت ورنکه او دی حلال که، نو بیا قرباني د یوم نه ده شوې، قرباني د یوم نه ده شوې. نو دې سیزونو کې احتیاط پکار دی. نورلسم نمبر مسئلہ، کچا نظر منو دا چی زبا چیلی قربانی کوما، زبا قربانی کوما چیلی وڑو کے ساروی یو خودا، او بیا د هغې په ځای باندې غوا یا سخوندر جوټه وغیره دا یې قرباني کړله، نو دا صحیح ده او که نه؟ جایز ده او که نه؟ نو او بالکل جایز او صحیح ده. نظر یې منلو چې چیلۍ قرباني کوم به، او بیا غوایې قرباني کړه، غوا یې حلاله کړله، نو دا بالکل صحیح ده. شلم نمبر مسئلہ، کم کس چی قربانی نیولی دا او دلا دا ساروی دا حلالولو چل نورزی، نو دیب سوک راولی دی کساب راولی کسائی اغیر آوست، خو لیکن دوی چې په دې ثواب کې زه شریکیږم، نو کم ټیم چې کساب چاړه راښکله نو درالو په چاړه باندې لاس کې خود چې داغه سره مددم وکیو ثوابم حاصل کی، نو دغه ټیم کې په ده باندې بسم الله ویل دا واجب دی. ها کساب بم بسم الله و یو دی بم ویا کوي نه ویل گناهګار دی. دا مسله چاتم نی یاده، سو کې پشا کرک کیم ندی او چې خبره ووره الله
تبوی چې دنه بالکل اړلوې پلاس پر په مخ د زمک انیشته تبوی چې اوس بس دا د سپوګمې نه راکوز شو د سپوګمې انسپکشن او معاینه وکړلا په دې خو نه درو را نو دغه ټیم کې په دواړو باندې بسم الله الله اکبر دا ویل پہ واجب دی یو وشتم نمبر مسئلہ کس یو کس پخپل باندے پوئی دا پہ حلالولو باندے نو بہتر خبر داد چی دی قربانی پخپل لاس باندے ہوگی پس باندے ہوگی پخپل لاس باندے ہوگی دے اجر و ثواب انتہائی زیاد دے او کنه پوی دا او بل ته ویل نو بیا جایز دا قربانه باندې اثر نو غرزی وا کم کس چې قربانی کوي کنه نو په کار دی چې غم پوی وی حلاله باندې او دا سيزونه ورته یادی چې د حلاله په ټیم کې سویل په کار دی ډیر خلکو ته نه یاد اکثر زمونږ استادو دا خلک لاړ شي دکان کې ورله چرګ حلاله مرداری گورا آپ قصدن بسم اللہ اللہ اکبر نہ ہوئے اور چھے قصدن نے بسم اللہ اللہ اکبر نہ ہوئے چرگ مردار دے کہ پس ساروی دے انہیں دام مردار دے خوراک حرام دے نو دیکھ احتیاط پکار دے نو خلق و گرز ور کے اسی رکھا او دین ازان خلاص اول نلی پکار دا خب تسلی سرا پسکون سرا او خیصد اغ سرا دیر کرتا خلق ساروی علال کی ساتلانی وتی اخپے ورلوس پڑو پا سرمن شروع کی دا ٹک ندا دا خواغل تکلیف دے اول باو گوری چی دا غن مکمل روح لار بیا غین بعد با پی دا شروع کی دا برا شروع سے انشاءاللہ دا ساروی دا حلال اول خپل آداب دی د قربانې خپل آداب دي دا لمون ته پاتې دي انشاءالله وایو تر کومې چې رسول بچې اختر رالی بس بیا به پرېږدو نو اطمینان سره بیا چې کله دا څاروي حلالې دا 22 نمبر مسله ده د قربانې په وخت کې د قربانی چې کم ساروی دے د اغه مخ با ته قبله تا راتاوی قبله طرف ته وي او بیا به دا دعا اوه انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا من المسلمين اللهم منك ولك دا دعا بوي او بیا به دا غینا بعد وی بسم الله الله اکبر دا دعا بوے ساروی بانے با چاڑا راکا گئے دیر اتمینان سرا او چاڑا با تیرہ وی پس چاڑا نہ گورا چی ساروی لے تکلیف ورکی آدھا سے چاڑا چیچی چڑی غاخون ماخون اما تی دیا سر چاڑا بانے ساروی علالو نجی ٹھیکا اگل تکلیفی خواہ چاڑا خبر برا تیرہ چکل دے حلال اکڑلا زبح دے اکا نو دا غین بعد بدا دعا ہوئے اللہم تقبلہ منی کما تقبلتا من حبیبک محمد و خلیلک ابراہیم علیہ الصلاة والسلام یا اللہ دا قربانی زمانہ قبول کا
او داسې قبول کا څنګه چې تا د خپل حبیب جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه قربانی قبول کړی وا او څنګه چې د خپل خلیل ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام نه قبول کړی. او کچرته کې تا د بل د طرف نه قربانی کولا حلال دې کولا نو چې د چا د طرف نه ته حلال کې نو بیا به دا غنوم اخلي اللهم تقبله من عبد الله یا من عبد الرحمن من انس من زهیب دا غنوم باخلي. زمونږ دا کسابان رونه حلال کوي خلکو د پاره د دې پته ورته نشته صرف په فارمیلیټی پوره کوي. دا یادول پکار دی ته بل مسلمان د پاره قربانی کی اگر چې مزدوری اجرت پہ اخلی جائز دی الله خدا حد نه زیات نه خپکی و نه ګورا د حد نه زیات نه خو لیکن دغه دوام د نه یادول پکار دی. بیا نو په ایمان وای ما خو چرته په پاکستان کې نه کته یوم ډېر زینو کې پېښ شوی بس چاړه پیسې را پراکاږي هغه الله اکبر یې یاد کړی هغه هم په شک باندې وای چې صحیح مې ویلو که غلط مې ویلو او ډېر پکې قسم داسې وي چې حلاله کوي بسم الله الرحمن الرحیم دا به نه وي بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به تاسو وایي چې بسم الله نه انکا دا د شریعت مسله ده هلته کې ته راکاږي چاړه او د رحم او د رحمت ذکر کې نو دا ټیک نه ده شریعت وایم شریعت دعا خودلی ده بسم الله الله اکبر نو ډیر کم عقل پیدا غسی وی بیا سادگان نو دیو جنا خپل قربانیم خراپول ندی پکار او د بل قربانی خراپول ندی پکار ځکه هغه ګنام ستا په غاړه راځي. درویشتم نمبر مسله کله چې ساروی د شریکی وی او دا قربانی شي نو د دې غوخه ټول 50-50 تقسیم اول پکا وہی سے برابر دا سی بنه کوي یو شریک چې یره دا خپې ته مال را کا نیامي بیمار ده چې پانچې کم ورته ناجایز. بل شریکوال به داسې نه وي چې یاره زما غزوی لږ کمزوری دا مازغه به زه یو سمه ابل وی مړه په دې لرې په دې پتروجي تاسو څه کوي مونږ لې راکوي نو دا خو نیت خراب شو قرباني نه ده شوې د هر یو سیز به دا به پوره پوره تقسیمیږي صحیح که چرته په دې کې اونچ نیچ راله نو دا به سود وي بیا سبیو سود به ځکه پیسې خو د ټولو برابرې برابرې دي ګوره په شرکت کې څومره مسلې دي دا غلطیانې مو تا نه کیږي که نه کیږي. ډېر خلک د اختر په ورځ څاروي حلال کی د شریکې نه داسې یو درې څلور کیلو غوښه راوالي کور ته یې واستې وي دا پخه کې وبارې بیا راوباسي په دې کې د بل شریکوال زړه نه دا قرباني ختمه شوه لاړه د اټک سین یو وړه نه ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم اسم نہ اسے دے زان ستڑے کا نو دا با پورا تقسیم ہے او ترتیب بے برابر ساتے دے کے دا مسئلہ نشتا چہ تا سوئے یا رب اسے کیا پورا اسم بس یو بلتےو بخیم اوزی بس پتوکل باندې ډیری جوړ کئ نو پتوکل باندې ډیری جوړول بالکل نشتا په شریعت کې. شریعت کې پتوکل ډیری جوړول اٹکل دا ناجایز دی دینا بزان ساتي نو خنه د چیزان له د خسته ګډه خسته وي په خپل حلال کې په خپل مخری مساک مسکینانو باندې مخری رشتہ دارانو باندې بس کیسه ختمه ثواب دې مو شو قربانی دې صحیح شو. شرکت کې ډېرې مسلې دي او نن سبا د چا چانیت بسې کې او بیا
زمونږ او ستاسو خکاره پته لګي د بعضې ملګرو دوستانو خفه کیږو به نه د هغوی پیسې هم حلالې نه وي تا ده چې ښه پته ده چې دا سړی آیس خرڅوي دا چرس خرڅوي دا شراب خرڅوي دې سودخوري کوي تا ته معلومه ده دا ته ځان سره شریکي ستا قرباني نه کیږي ګناهګار آ چې د چا کاروبار د حلالو دی هغه له پکار ده آدې د الله نه ویریږي چې د مسلمان سره دې نه شریکیږي ولی د بل قربانی تباہ کی ولی د بل په عبادتو کې خلل ور اچي نو درشتم مسله د قوا چې تقسیم با پوره پوره وي پدې کې اونچ نیچ نشتا سلی رشتم نمبر مسله دا متفرق مسائل دی ټوله او مسائل شتام ورته وي چې کله قرباني وشوه او غوښه د کور ته راوړله خپله حصه نو بیا یو مستحب عمل دا دی چې دغه خپله حصه په دریو حصو تقسیم کړي نو یوه حصه به ستا د پاره شي یوه حصہ دا اللہ پنوم مساکینو لورکا او یوه حصہ خپل رشتہ دارانو خپلوانو دوستانو دا پارا خود خپلوانو یارانو دوستانو حصہ چی کم دانو پاغی کی دا سیو کا چیغا کی زیافت و ملمستیو کا اختر ردی تیر شی اخو پرتی تیارا اس کو فرجون دی فریزری دی بس اگه کی یو طرف تکی دا چې کله د اختر لګي ورځې تیر شوې بس دغه نږدې رشته داران چې کوم دي ټول راوغواړه هغوی له میلمستیا وکړه خوراک سکاک په شریکه باندې وکړي دې سره د زړونو نه کینه عداوت دشمني هم ختمیږي او محبت او الفت ورسره سیوا کیږي همونږ تاسو هم دغسې کو ماشاءالله کو کنه زما ستا خو چې رشته دار راشي کنه اندوم دومره بدې نه شي چې څومره خپل رشته دار بدې شي من موهن سنگم دومره بدی نشی سمرم چې میلما او رشتہ دار بدی شي بیا غدا د غم بچی بیا را نازل شو میلما سره خو رحمت راځي بلکې رحمت نه رحمتونا او موږ تاسو د غم بچی بیا را نه دا بلا کله بیا دی او که کله اختر دوران کې وعده کړی خور راغله او هغې سره بچیم و بس بیا زمونږ او ستاسو په سټیشن باندې تیاری ښه او دا بیا راغلی نه او بیا ځان سره څلور پنځه راوستې دي او کله به ځي نو دا تندی هم دی پوزې ته راچولې او دا نه وایو چې دا هم خور ده په ایمان وویل زمونږ د معاشرې دارونه پې خفه کیږي که نه خفه کیږي چې خور راشي خفه یي او لا راغلی نه یې خورې کله به ځې د خیره الا ناستم نه دا زمونږ او ستاسو چې کوم دی ورورولي او خورولي د صرف زبانی جمع خرج دی او کله د پلار په مال کې حصه وغوښتله نو بیا هیلمټ دی خدای آباد لري کپرې ته ورله هیلمټ ونیسو وهوی ہے چې ولې دې سو غختلا بیا دشمنی دا نو الله ته بس جواب ورکی نو دا درې حصے او که چرته کې دا چا چې قربانی کړې وا او کور غنو او دا ټول حصہ په کور کې ایثارول نو بالکل جائز دا دا درې حصے کول دا نه فرض دی نه واجب دی نه سنت دی بلکې دا صرف مستحب دی بس کو دې کړل ثواب شته کو دې نه کړل ګنې نشته نو کټوره دې کور کې سره هغه درې حصے یې کې نو بیا درې واړه حصے به برابرې چې دا یو دوه دوه دړې وي نو دا بل بم وي دا بل بم وي دې کې بیا اونچ نیچ نه کې سو مسلې شوې 24 شوي 25
نمبر مثلا د قربانه ساروی چې کم سرمندا دې سره بسکو نو دا سرمن چې کم دا دا خیرات کول پکار دی دا به صدقه کې او یاد دا سرمن خرس کی او د دې چې کمی روپی دی اغه د مستحق خلق و تور کی اغه د دې مالک وګرځي اوس خدا سے دور رال چې دغه سرمنو کې با د مساکینو د فقراو د نادارو د یتیمو طلباو د کرنګي هغه علما چې دا غوی مالی حالات به کمزوري وو نو په دې سره به ډیره گزاره کیدلا اوس خدا سے دور دا سے خلق پا مونگا تا سبان مسلط شو چه دا غیر تون را اغر زول دا دی وجه نا چه علماو تا طلباو تا دین اسلام تا فیده اون رسی مووی لگیو سیم دا کارون ابو جهلم کری اللہ ناکام کن ابو لحب کول اللہ پی دانی روخی جولی پایی بخبر دا کرنگی عقبہ ابن ابی معیط کول اللہ حلاک نمرود و فرعون و قارون و حامان و شداد دا کارون کول کم دی تباو برباد شو دا سوچوی دے خلقو چی پدے سر بمونگ دین تا نقصان ستا پلارم نشی رسول دا دین محافظ اللہ دے چی دے یوسیز حفاظت اللہ کئی دا طول دنیا دی را جمشی اگه تا ضرر نیش رسوله دا دغی دی دین دا حفاظت دا وجنا دا علماء محافظم اللہ دی دا دین دا وجنا دیر خلق محفوظ کی نو دغا غریبانان دا دی مستحق دی خو عوامو با یو غلطی کولا ا غلطی داوا چی دوی با دا سرمن دا مسجد امام تا دا امامت پا اجرت او پا تنخواہ کی حساب اولنو دا کار سر اثر ناجائزو او دا پا سلور مزہ بنا روا دے تنخواہ کی بینی حسابی تنخواہ دا امام پا تا باندی زان لدا آکتا خپیو که خوشحالی ورکی بولد دا غیب دا نالا تپوس کئی چه تا زما د دین د خادم سره څنګه رویه ساتلې ده خیال دې ساتلې او نه دې ساتلې چا پسې به چې تا مونځ کول او داغه د وجه نه یو مونځ الله به فرمایي چې ما درته په اووه ویشت حسابولو تا هغه سره کم رنګ اخلاق او کم رنګ سلوک دې کړی دی نو دا زمونږ په دې عوامو کې غلطي وه عوام رونه بم نه خپه کیږي او دا کم حضرات چې په مصلی ولاړو دینم زما گیله دادا چې دوی دا عوام پویی ولې نه ورته دی وای چې دا امامت کې نه مخکې دا سه اوسم بای زیونو کې شتا امام مسجد تراولی وای ایس سبم نه غواړي بس وړو کې اختر کې سر سایه بدل درکو د امامت په دغه کې او غد اختر کې به سرمنه درکو باقی نور دې څه نشته نو به یو اختر او بل اختر ته ګوري داغه بچی نشته اولاد یې نشته رشتہ داران یې نشته خبر یې نشته پاغه باندې بیماری نه راځي ولې جبرائیل علیہ السلام نه سن خوراک سکاک نه کی ما یو ملګری واغه نه چاته پوسوکه وی مقتدیان در ته په کم نظر باندې ګوري وی جی دا جبرائیل علیہ السلام پا نظر را تا گوری نا تیران شو چستا خودیر قدر کیوی خودیر بے خوبا سا جبرائیل پا نظر دا مانا جبرائیل علیہ السلام خوراک سکاک نکی دا غی مقصد دا دی چیز مونگ دا امام هم خوراک سکاک نکی جبرائیل تنخواہ ناخلی ناوی چیز مونگ دا امام هم تنخواہ تا ضرورت نشتا اللہ اکبر
نو دا چې کم د مسجد استاد جی دے امام دے او دا یقیناً غریب و مسافر و مسکین و بالکل بہترین صدقہ پاک باندھ کی عورت ورکا اجر اللہ پاک در کے آئے سر داغی عزت ہم برابر قدر مش اوستانیت و اخلاص تم اللہ بورے وہ یہ خبر خود کے احتیاط چد مسجد پہ تنخواہ کے بہ نہیں حساب ورتا نقصان بھی عدالت ہے او کچر تک دا سرمن سو پخپل استعمال کراولی دا دین چکم دے مسلح جوڑی بوکت جوڑی گوڑے تے نہ جوڑی بلست جوڑی جائز دی دا اختیارم شریعت ور کرے او دا دا قربانے سرمن قصاب تا چکم علالکی اگر تا پا مزدورے کی ور کول دا نا جائز دی علی مزدورے کی نہ ور کی پوئی پا خبرہ مخی با خلق گرزیدل سار وقتی کی بو گرزیدل سرمن بے واخستی نو خلقو نبے واخستی پشپگو پووسوا او مازیگر با پیریٹونا ورو خطا نو پدری زر و پدری نیم زر بے خرس نو نیتونا دا خلقو خراب شو اللہ طول ریٹونا رو گردو او سوار پوری خلق تنگی سو کی نیر تا گرزیو آل تا ورطا دست ریٹو ایچی بیا دی ورکولو بانی زلنی کی سو کی پٹی کیو گرزی نو چی سوک در لحلالک کی اغتا پا اجرت کے سر منم نشی ورکولے پا مزدورے کی او دا غی قیمت ہم نشی ورکولے او دا قربانے وخا وغیرہ اغل پا اجرت کے نشی ورکولے بازی ملگری حلالک کی اغی بیادا تم کی دی ساروی کی منس کی او زیوی اغی تن بوٹ راوستی سنبالی خی ویدا زما حق دے دا بالکل ستا حق ندے که دا دی دا اغی مسلمانانو نا روڑ دا اغی قربانی دیم تباک استا دا پارم ناجائز دے بلکہ دا حرام پا مرتبہ کرے زکا دا اغی پی زڑا ندے دیکی او زیوی دا ملگری زان لرو باسی تینا دا کارم کوئی دین ازان ساتل پکار تالم نقصان اوستا بل مسلمان رورتم نقصان دے فوگی پا خبرہ دا 25 مسائل دیر دی نورم شتا بل بیان کی بے ہوئی